ارے ساغه ته زما ورته ته پته شته زما ډېر خوګ مرګري یار هغه سکول کې چې ما وتا یو ځای ګرځېدو ما چې بتا دغه پراټه درکول بریکیات کې دراجي دروغ سره وي خو بتا میر خطر نه را پټول مال مړ مړ هغه ما کړه د کور راوړه ته اوس دروغ ما چې بتا له بس سایکل چکرې درکولې هغه ما چې بده خپل سایکل درکو تا چې پچل زګلیات کې دراجي بالکل هغه یاد دي شي اخ پچ دي پراله ما تک نه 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 هغه تا په خپل درس پړل چل دی نو درته مشاغ هم ډېر زیات مزیدار ما تک کار یار یار ما چې بتا له غار صدر کولی ساق هغه رايات کنه مړه په ایمان هغه وډکو دي غار سره خبره واوره دام خرم کنه به ټول غپ لګو کامرانا په دې مړه سیم دی خو هم نه راکې په دې ود هم بم سر دمانې لګي اوري خو چې دی ګل سوبر باندې اوس کټن دا غون تکي کله بلې یو ګل سوبو ولې مزم چې سور پړ چرګو اوس یو ډک پلیټ مصاله دار ترخه بریانی وي او یو ډک ډونګنه دي ته چیرې تیکي وي خود تر سکونه او یو ډک جمبو بوتل مینه باندې اوس کلی څنګه باندې خو ایله کده مسلمان بچی دا دومره ارسو ظالم زمونږه قسمت چت دی بخله کې دراله یو نیم لیټر وبو اسه به سره واسطه خو بس دا یو نیم لیټر وبو نو بوسکه مونږ نه تلګراکه اوس دا به شړکی وبچرته وره ما سره تاول کې مړه